صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبع آجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بيع وفي سلم إن آت ذنبا فما عهدي بمنتقذ من النبي ولا حبلي بمنسرم فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي. فرمي لا شعر إلى شعر ومن يبع آجلا منه بعاجله سوك خرسكي آجلا آخرت أجل يأجل سمع يسمع كم شيء مؤخر شيء ورست شيء وغيتوي أجل يأجل منه لدينا يا منه دخبل طرفا منه يعني ممن أو عاجل لا عجل يعجلون سمع يسمع كم شيء حاضر في يعني دنيا نو کمانگا فرض کو کہ مصنف ذان مسلم الے گردول دے نہ مسلم الے کہ اگر مؤجل ورکئی کہ مسلم الے کہ اگر مؤجل ورکئی او معجل آخری لکہ غنم رست ورکئی او اس پیسے اخلی نے پدے کے تاوان و نقصان واغد مجبورائن ادا سے کئی نو بیا خو بالکل صحیح ہے یبن له الغبن بان یبین خکار بشی او غبن غبن یغبن نقصان کول توائی تاوان کول توائی فی بیع و فی سلمی بیع یعنی فی بیع الاخرت و اخذ الدنیا چا آخرت خرس کو دنیا واغستا و فی سلمی دا سلم دا بیع نرستو تخصیص بعد التعمیم دے ذکر چا بیع عام دا او سلم خاص دے لکا چا ما بیلو سلم دیتا وی چا ثمن معجلی او مبیع معجلی مبیع رستوی او ثمن مخکی وی دیتا سلم وی او سلم سلم یسلم و سالم کے دلو تا وی صحیح سالم سلم یسلم و ضرب یضرب دو مار چچلو تا وی چی مار سو کچی چی کہ دیشی اغیتا سلم زکا وی سلم یسلم چی اللہ دیکی چی دے صحیح سالم شی جوڑ شی مر نشی برباد نشی لکہ مصنف مسلمون الے فرض کرے شی چ مسلمون الے دے نہ بیا خو کار دے چ پاگے کہ مسلمون الے تو نقصان بھی اور رب السلام تب کی فائدہ ہی کم دا فرض کو چ مصنف رب السلام دے رب السلام چ بھی لوگ تو فائدہ ہی زکہ چ پیسے ورکڑے پیسے کم ورکڑے
او غنم و طرف تو ډیر ملاویږي نو کوم وای دا وای چې مصنف رب السلام ده نبی ابو فی سلمی دا غی معنا بداشی فی ترک السلمه چې سلمه اونکو وکار خدا بچ سلمه کړو نو سلمه اونکو فی ترک السلم یادا چې نقصان دیو کو فی ازدیاد السلمه چې زیات سلامه اونکو وکړه دا چې زیات سلامه کړې وي نو ډېر فائدې به شي وي نو خیر اورمبای معنا ظاهر ده چې مصنف ځان منزله ده مسلمون الی فرض کړی دی لکه چې مسلمون الی وي نو مسلمون الی ته په دې کې نقصان ده ځکه چې په کم پیسو باندې زیات غنم ورکی او ورپسې ان آت ذنبا فما عهدي بمنتقذ په کومو نسخو کې چې واو ورسره لیکل دی نو هغه صحیح نه ده ان آت ذنبا که چېرې زه راتلو کوم ګناه ته یعنی که چېرې زه ګناه وکړم فما عهدي بمنتقذ نو زما هغه وعده نه ماتیږي ما سره چې کومه وعده ده نو هغه نه ماتیږي یو مطلب دا ده چې کچره زه ګناه وکم نو د ګناه د وجنا د توحید هغه وعده چې ما الله تعالی سره کړې ده چې زه موحد یم نو هغه توحید پې نه ماتیږي توحید په خپل ځای ده په ګناه باندې توحید کې فرق نه راځي دویمه معنا ده فما عهدي بمنتقذ زما هغه وعده نه ماتیږي وعده سده هغه د دین پابندی کول یعنی دین خو زه منم تسلیم الدین د دین هغه منل نو هغه نه ماتیږي په ګناه باندې دا نه ماتیږي دین بنده منی درېمه مطلب یې دا دی فما عهدي بمنتقذ چې زما هغه وعده نه ماتیږي ا د وعدین مراد هغه دی چې هغه پراتون کې شعر کې دی چې زمانو محمد دی محمد ابن سعید نو که زه ګناه وکم نو زما د نوم سره چې کومه وعده شوې ده چې د چا نوم محمد وي نو هغه به د هغه مغفرت به کیږي نو هغه وعده نه ماتیږي ځکه زما نوم محمد دی نو دا درېمه خبره زیاته ښه ده ذکر چه دی تشریح پرست و شعر کے راغلی دا چه دا عهد نمطلب داده چه مصنف وای زمان نم مور او پلار او مشران و محمد اخده ما غب وعده نما تیگی چه کم وعده کڑی دا این النبی ذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طرفنا ولا حبلی بمنصربی او ند زمان رسائه بمن سرمی پری کی دن کے دما رسائے کشو نہ دا نو دا رسائے نہ مراد سو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بے تعلق پاتے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بے محبت پاتے دے نو دا رسائے نہ مراد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر آغا تعلقات تی نو فرمائی ان آتے اتا یعتی رات للو توائی ذنباً مخکې تیر دی ګناه ته وای او دا مخکې تیر دی چې ذنب وړو ګناهونو ته وای او معصیت لوی ګناه ته وای عهدي عهد یعهد پخې وعدې ته وای پخه وعده چې مراد ته هغه توحید دی یا دین منل دی یا محمد نوم دی منتقذ ما تدلو توي مجرد نقض ينقض ما تبل نصر باب الفعال تتراغ نو لازم شو ما تدلون كندا من النبي دا متعلق دا عهد سره كوعدة دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا طرف ندا حبلي مخكتير ده حبل يحبلو فرسائي تدلو توي حبله
يحبل حبلة المرأة حامل كيدلو طوي ندى ما رسي تعلقات وعدي منصرم منقطع سرما يسرم ضربة كت كولو طوي أو إن سرما ينصرم باب انفعال كت كيدلو طوي تبريشي نوم دا غسي مصنفوه چکما گناہ او کون وعدہ نماتے گے ایمان او اسلام ایمان پہ نخت میں گے گناہ گاروں مسلمان دے وی فَإِنَّ لِي ذِمَّةً مِّنْهُ بِتَسْمِيَتِي فَإِنَّ لِي ذِمَّةً ذَكَتْ زماد پارا او ما سرا ذِمَّةً وعدد حفاظتا ده حفاظتا وعددا یا ذمتا ده پنا ورکولو او ده امان ورکولو غ وعدا چیزه با پا امانم منهو ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ده طرفنا منهو اے من حدیثه ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ده حدیثنا زما ده پار امان ده زما ده پار پنا ده زما د پر وعده ده به تسمیتی زکه نوم ای خشبه ده زما محمدن محمد به تسمیتی بشران زما نوم محمد کی خله و هو اوف الخلق بالذمم او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول مخلوقنا زیاد پورا کون کده بالذمم وعده لره رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول خلقونه زیات وعده پوره کوونکی دی د هغه نه زیات څوک وعده نشي پوره کولی نو دې شعر کې مصنف هغه روایاتو ته اشاره وکړه چې په کوم روایاتو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه احادیث بیان شوي دي چې د چا نوم محمدي نو داغه به مغفرتي لکه دا استحي ان اعذب بالنار من اسمه اسم حبيبي ما له حیا راځي چې په اور باندې هغه څوک عذاب کم چې زما د حبیب نوم داغه حبیبي او دا ان الله وملائکته يستغفرون لمن اسمه محمد لمن اسمه محمد واحمد فرشته داغه دا چار پار استغفار غواړي مافي غواړي چې د چانم محمد او احمد وي یا دا چې من ولد له ولد چې د چا بچه پیدا شو فسماه محمدا نوم یې ولا محمد کېښود قال هو ولده في الجنة ده او بچه دواړه به په جنت کې یادا آلیت نفسی زما دې په ذات باندې قسمی الا يدخل النار من كان اسمه محمد چرچا نوم محمد ده زما دې په ذات باندې قسمی چې هغه به نار او جهنم ته نه داخليږي دا او دغه نور ډیر روایت راغلي دي او دغه روایت په باره کې مولا علي قاری په موضوعاتو کې لیکلي دي او دغه حافظ ابن قیم په خپلو کتابونو کې لیکلي دي چې کوم المنار المنيف في الحديث الموضوع والضعيف شبه موضوعاتو كي لكل ده كتاب نباغي كي لكل ده تدعطو الروايات تقريبا موضوعي دي ها بديك آغا روايات بالقول صحيح روايات شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي سمو باسمي ولا تكتنوا بكنيتي زما نوم تاسو کدی محمد احمد وغیرہ ولا تکتنو بکنیتی
وزما کنیت مک دی ابوالقاسم او بیا وروسته د دې اجازه راغله چې دا کنیت کې خودی شي. هم دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ولد لی اللیلۃ ولد سمیته باسم ابی ابراهیم علیہ السلام. زما بچے پیدا شو جشپی او مائی نم دخبر پلار پنم د پلار نمراد نکو ابراہیم علیہ السلام پنم بانے میں داغ نم کی خدا خدا انبیاء نم کی خدا غور خبر دا خدا چکم فضائل ولا راغلی دی نو علماء دی فضائل تم موضوعی ویلی دی چونکہ مصنف رحمت اللہ علیہ محدث نہ دے بچے کم فن ان بند نوی کم فن سر تعلق نوی مغدا سے روایات نقل کئی چاغ روایات قابل اعتبار نوی واللہ القریب ہم وضوحات کے ویل دی وائی ہر اغ حدیث چپاغی کے دا مضمون راغل دے چچا دا محمد نم کی خود مغبا نار تا نہ داخلے گی فہذا یناقض ما ہوا معلوم من الدین دا وی دا دین دا غا معلوم خبر سرا دا دین دا معلوم خبر مخالف خبر دا دا دین نا معلوم خبر دا دا چا نجات پا عمل دے نجات پا ایمان دے نجات پا نم کی نشتے نو خیر مصنف رحمت اللہ علیہ دغه بیان وکړو. یو روایت دا مشته چې چا څوک خپل بیبی سره یو ځای شو او دا اراده او نیت یې وکړو چې که بچی پیدا شو نو نوم به محمد دم نو الله تعالی بوله بچی ورکوي الله تعالی بوله الک ورکوي. نو دوم پا روایاتو کی شامل لے چی ثبوتی نشتے لکہ پا موضوعاتو کی دوم شامل لے. نو ایفا ان لی ذمتن نو دا ان دا پار لی خبر مقدم دے ذمتن اسم مؤخر دے او دا ذمے مانا امان دے پناہ دا یا دا ذمے مانا وعدہ دا یعنی وعدہ دا حفاظت تا وعدہ دا حفاظت یا دا پناہ ورکول او امان ورکول او ذمہ تا ذمہ ذکوی وعدی تا ذمہ ذکوی چی سوک ماتی نو دا غم مضمت کی گی سوک چی وعدہ ماتی نو خلق مضمت کی ذمہ یا ذم مضمت کولو تا وی او ذم یا ذم دچا بدی بیانول فحدیث کی رضی یسعى بذمتهم ادناهم چکا مسلمانانو کی کمزور مسلمان وی ناغبهم پنا ورکولشی چال پنا ورکولشی انو ماذا پار وعددا او د حفاظت وعددا من ہو دو رسول اللہ دو حدیث دا طرف نا بے تسمیتی بعد سبب دا پار دے او دا تسمیہ مانا بے تسمیت اکابری ای آیا چا زمان مشران و زمان نم اخد ہے چا اخد ہے مشران اگر پلاروی کموروی کتری کارسو کی مشران و زمان نم اخد ہے یا بے تسمیت والدی ای آیا زما پلار زما نم اخد سما یسمی تسمیتن نم کے خدو لطوائی سم اللہ بسم اللہ ویلطوائی مجرد امغا و سما یسمو دے علامت طویلشی یا سما یسمو نم زما اخد سو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا غب نم بعد زمان نم اخد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمان محمد دے زمان احمد دے زمان عاقب دے زمان حاشر دے وہ اور
رسول الله صلى الله عليه وسلم اوفا وفا يفي دا غين اسم التفضيل ده دا طول خلقنا زياد پورا كون كده بي زممي دا وعدو زمم دا زمتون زمدا اغا وعدي بالكل پورا كي نو دا زمتن كو دا دي زماني مطابق ترجمة كوين داوم ويلي شي فإن لي ذمة منه رسول الله صلى الله عليه وسلم ده طرف ما سخ ویزا ده چه زمان محمد نه داد جنت ویزا ده وزب جنت تضم ورپسی وای إن لم يكن في معادي آخذا بيدي كچرني رسول الله صلى الله عليه وسلم في معادي زما په محشر کې فی معادی په قیامت کې آخذن بیدی لاس نیسون کې زما کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په محشر کې په قیامت کې زما لاس اون نیسو زما د پاره شفاعت ونکو په شفاعت باندې زما مدد ونکو آخذن بیدی لاس نسل دی او لاس نسل پا حقیقت کے مدد کول دی نو دا مدد ما فوق الاسباب نده ما تحت الاسباب دی دکا پا قیامت کی دی نو پا قیامت خوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود بی مخامخ نو چه مخامخ زتال سشیدر کون اتا سمال سشیرہ کون نو دا خو ما تحت الاسباب دی دا اسباب دلان دی دی نو پا دی اشکال نواری دی گی کچرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قیامت کے زما لاس نسن کے او شفاعت کمن کے نبی فضلن دے احسان کو لو پتو گبانے دے احسان کو لو پا وجہ باندے پا ما بانے احسان انکی ندا اللہ پا کی پری دی فقل یا زلت القدمی پس تو آیا یا زلت القدمی اے خپو اخوائی دی تاسو زما خپی اخوائی دی ما ٹکر اخوڑا ذکر جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما شفاعت انکی زما مدد انکی نما سخا دا خیرت غطوخا نشتے اعمال صالحہ ما سخا نشتے نبیا خوب خکار خبرد چیزو ببرباد شم وزبا حلاک شم نزلت القدم د دې مطلب خپې خوی دل دی ټاکر خوړل دی او مطلب د هلاکت او بربادی زبا برباد شم مصنف توازو کوي نو دا څه شو ان لم یکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فی القیامت شافعا لی کاغذ ما سفارش کنکو فقل يا زلت القدم فقل يا ايها الهلاك احذر يا توج او هلاكتا راشا هلاكت براشي او پما باندې برا پريوزي او ددي يا زلت القدم پشان مخکي عبارت تیر ده چې ددي یو مطلب ده چې يا زلت القدم احذري فهذا اوانك وهذا وقتك اے دخبو خویدو تاسو حاضر شئی ذکر داس تاسو وقت دخبو خویدو وقت برا شئی او یای مطلب داده چه دیا نرستو قوم مقدر ده یا قومی اے خلقو زما قوما احذرو الى زلت قدمی و الى هلاکی اے خلقو بیا حاضر شئی ذکا ذب التبایم او ذب حلاکم چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذما شفاعت انکی نو ذب حلاکم نمخ کی تیر دے چرے دے یا منادا یا زلت القدم بشی او یا بدیا منادا محذوف شی بدا ان لم یکن یکن کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا راجے دے او آخذن بیدی
دا دی یلم یکن دا پارا خبر دے افی معادی دے یکن سر متعلق دے او معاد یا مستر دے فی اعادتی چی خلق واپس شی بیاز مکتا یعنی محشر کے یا معادی ظرف مکان دے دو واپس کے دو ذائے محشر یا ظرف زمان دے معادی دو بیا واپس کے دو چر دے زمکی تا بیا را واپس شی دا غیغ ذائے دا غیغ ذائے یا دا غیغ وقت مکان دے یا زمان دے او آخذن بیدی الاخذ اخذ یأخذ الاخذ بالید کنایت عن الشفاعت وعن العون والمدد لاس نسل چیز ما شفاعتو کی او ما سرپ شفاعت ماننے مددو کی دا شفاعت دیر لوئی مدد تے او اخذت بیدی ہی مای لاس انیسو لاس نسل مدد کا ولی او فضلن دا تمیز دے فضلن دا احسان پتو گا باندے دا احسان پہ حیثیت باندے چھ دا کم لفظ پہ مانا کہ حیثیت راشی یا پختو کی توگا نبس اغت تمیز بھی او یا فضلن مفعول مطلق دے یتفضل فضلن چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مانا احسانو کے دیر زیادت بیابا مفعول مطلق لتاکید چھ او نکچر دائی او نکلو فقل دا جواب دا ان دے ان لم یکن جواب فقل فست او آیا یا ذلت القدم ذلت خویدلو توائی باب سمعا باب ذربا ذل یزلو ذل یزلو خویدلو توائی او یا داوائی چھوٹا کر خوڑل او قدم مخ کی تیر دے قدم یقدمو پخوانے او کیدلو تو قدم یقدمو چھ پخوانے بھی او قدم یقدمو رات للو تو او قدم تا قدم ذکوی چھ بند پی زی او رازی دتلو رات لو وسیل دا قدم او منس کی دا پاتشا و ایلا نو پدی کے یو تو جی دادا چھ دا ایلا ندے بلکہ ایلن دے او دا عطف تے پو فضلن باندے فضلن دا احسان دا وجنا دا احسان پتوگا و ایلن او دا دوستائی پتوگا دا دوستائی پو وجا نو ایلن مانا دوستی دا او دا ایلن مانا خپلوی دا لا يرقبون فی مؤمن الا ولا ذمة دا منافقین وغیرہ چی دی دی انتظار نکی او نگوری فی مؤمن دی پی او مسلمان پا بارک نگوری الا دوستای تا ولا ذمة او نوعدی تا اگر دوستای تا گوری نوعدی تا گوری ذکر دنن کافر دی نفضلا و الا اللن بشي او الا يقول نصرا نيزي وهل توجه نيزسو قوهي او چرباب ذربنا راشي نعاجذك وعاجزي قول تويلشي عاجزي قول او دوستي قول تويلشي او دوهم دا چه اللن نده بلکه اللا ده او اللا دا ان داخل دے پلا باندے او دے لا مانا سدے اِلَّمْ يَأْخُذْ بِيَدِي کچر دما لاسی اننی سو نفل حلاکو حاضرن نظما حلاکت حاضر دے بیا جذاب محذوف شی وَإِلَّمْ يَأْخُذْ بِيَدِي فَلْ حلاکو حاضرن حلاکت بیا حاضر دے بس دب تباو برباد شم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کو نہ کرو او دویم معنی دادا
وإلا دا إلا إن لم يكن أو دا إن لم يكن فمعنى ده أو دا دا غمخك إن لم يكن دا پارا نفي ده نوچه غمخك إن لم يكن پا إلا بان النفي شي نوچه نفي نفي شي نو إثبات با پیدا کی نو إثبات با داسي شي سنگ بشي إثبات إن كان آخذا بيدي نجوتو کیا بدا عبارت شي إن كان آخذا بيدي کچر زما شفاعت وکم نو نجاوتو زبا نجات اممم او زبا خلاص اممم نو دوی متوجه درې متوجه بيداشي چې الا ان لم يكن ده او دې ان لم يكن ده غمخ کې ان لم يكن نفي اوکلا نو چې نفي اوکلا نو هغه ده لم يكن کان جوړ شو چې کان ته جوړ شو نو معنا دا شو ان كان اخذا بيدي نجاوتو فی پک بیان راضی زکہ چ ماضی جزا راشی ر پاک کی فی ناراضی ہاں کا قد و سرین بیان راضی نو درے تو جے یو دار ایلن دے یا داد چ ایلا دے امانا دا ایلم یاخذ بیدی یا داد چ دا ایلا دا غمخ کی ایلم یکن نفدن و اثبات تی جوڑ شو ور پسی وای حاشاہ ان یحرم الراجی مكارمه او يرجع الجار منه غير محترم حاشاه پاک دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دینا حاشاه یومانا پاک دے او بلا مانا حاشاه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرے دے دینا ان یحرم الراجی مكارمه چکن محروم دو گردی امید کون کے مکارمہو دا غد احساناتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین پاک تے دا دین لرے دے چسو امید ساتی او امید ساتن کے دا غد احساناتنا محرومشی دا دین پاک تے او لرے دے حاش للہ ما هذا بشرا پاک دے یوسف علیہ السلام د گناہوں نہ ما هذا بشر اغه خوړو انسان نه ده فرښتہ ده لکه فرښتہ چوی نه پاره کی شهوت نی نو دغه سی یوسف علی السلام هغه خوځه طرف ته ډوړي التفات یې ونکو او تبری چې لیکلی دی ابن جریر تبری چې بالکل راغه یوسف علی السلام او ال تک کیناسته او دایو کړو هغه ټول دروغ دی هغه بنده بیانول هم نشي چې لیکسي لیکلي دي تفسیر ابن جریر تفسیر تبری کی وته وایي بیا د هغې نه وروسته نورو خلکو هم لیکلي دي نو د حاشا معنا لرې کیدل دي او پاکېدل دي او د دې ان یحرم نه مخکې عن مقدر دی عن ان یحرم پاک ته د دې نه لرې ده د دې نه کہ محروم جشی امید کون کے دا احساناتنا او یرجع الجارو یا پاکت دا دینا چھ واپس شی گاونڈی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گاونڈی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک تلاڑو او غگنی واپس شی من ہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا غیر محترمی بغیر دا احترامنا بغیر دا عزت کی دونا چل تلاڑ شی دا اللہ تعالیٰ نے سوال کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اوائی یا رسول اللہ تاسو زمون دا پارا دعا ہو گئی استغفار اغواڑی فلو انہم جاؤوکا ولو انہم ظلمو انفسهم کچر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراشی او پخپل نفسون باندے ظلم کڑی اللہ تعالیٰ بے مغفرت کی اللہ تعالیٰ بے معاف کی ولو انہم اذ ظلموا انفسهم کچرے پر نفسوں باندھے ظلم کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراشی نو اللہ تعالیٰ بے مغفرت کی نو یاد آ چی واپس گاونڈی من ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ غیر محترمی بغیر د احترام کیدلونه احترامی کھا مخا کی
لکچه پر روایتو کی رازی چه عتبی جو عتبی یا عتبی عتبی راغه فخبل زمانه کے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک تراغه ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما دا آیات کریمه ولستو او دای اوی چې زه خو د استغفار د پاره راغلم چې تاسو زما د پاره د الله تعالی نه معافی وغواړی او بیا دا شعرونه اوی یا خیر من دفنت بالقاع اعزمه اے بهترین شخصیته دفنت بالقاع اعزمه چې دلته دا جسم او اډوکې خوښخ شوي دي فتوا به من توی بهن القاع والاکمو نو د هغې د خوشبویه نه دا ځمکه او دا ډیری خوشبویه شوې نفس الفداء لقبر انت ساکنه زما نفس ته قربان وي په هغه قبر باندې چې تاسو پکې اوسیږئ فيه العفاف وفيه الجود والكرم فاغي كي پاكي دا او جود او كرم دا هذا مصنف چه كما قصيدة لكالي دا هم دا دغد عطبي دا قصيدة پا وزن باند دا او اخير كم ميم اغي كم دا وميم دي كم دا دا اي اوي او بيا پا خوب كي اولي دا چه رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا خوش خبري ورقلا چه ما تا پتا اولا كي دا او ما استاد پارا استغفار اوكا الله تعالی بستا مغفرت وکي نو دې ته د عتبی واقعا وای او دا په شرح کې په مونږ بحث کړی دی اسناده منقطع د دې سند منقطع دی که ګاونډیان په اعتراض کوي نو تاسو ته ډېر مخکې معلوم وي هسې نه چې هغه اعتراض کوي او تاسو ته معلومه نه نو د دې وجه وایي اسناده منقطع همدغه رنګې د حضرت علی رضی الله عنه واقع ده هغه وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته درې ورځې پس یو سړی راغی او په سر باندې خاورې واچولې د قبر مبارک خاورې واچولې ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک دا آیات کریمه ولستو نو د قبر مبارک نه آواز راغی چې الله تعالی ستا مغفرت وکړه نو دا روایت ضعیف دی په دې کې یو راوی راغلی دی هیثم ابن عدی هیثم ابن عدی ډیر ضعیف راغلی دی دا جدا واقع ده او هغه جدا واقع ده او دا ګاونډیان دواړو ته یو واقع وایي موږ پرې رد کړی دی چې دا جدا واقع ده او هغه جدا واقع ده یو واقع د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه درې ورځې وروسته ده او بله واقع د عتبې په زمانه کې ده چې هغه سوونو کالو وروسته راغلی دی نو دا دویمه واقعه ده دریمه واقعه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر مبارک ته لاړ شي او هلته چې دینو دعا کوي او یاد الله تعالی نه څه غواړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی اوري او هغه استغفار کوي نو دریمه واقعه د مالک الدار ده مالک الدار و داد حضرت عمر رضی اللہ عنہ په طعام او په خزانه باندې مقرر و داغه طعام چې کوم خزانه ده په هغې باندې مقرر و یعنی وزیر خزانه و نو په څه زمانه کې په خلکو باندې قات راغلی و په حضرت عمر په زمانه کې یو سړی د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قبر ته راغی وی یا رسول الله استسقی لأمتک د امت پر باران اغواړه ځکه چې هغوی هلاکیږي او بربادیږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په خوب کې راغی او ورته وی حضرت عمر ته لاړ شه زما سلام ورته ووایه او دا ورته ووایه چې انشاءالله باران به وشي او دا ورته ووایه چې اے عمر الکیس الکیس احتیاط کوه احتیاط کوه احتیاط کوه احتیاط کوه یعنی بی احتیاطی مه کوه دې وجه بیا حضرت عمر شهید شه په دغه کې په محراب کې حضور ورته ویلي احتیاط کوه نو
دار مصنف ابن ابی شیبہ کے دار روایت راغلے دے او دے دے سند بالکل صحیح دے او پدے بانے گامانڈیان اعتراض کئی وی پدے کے چکم سڑے راغلے ہو ناغا مجھول دے ناغا سڑے چے راغلے واغا سڑے چے مجھول دے اغا ہو پسند کے ندر راغلے چے پسند کی مجھول راشو ناغا خراب خبر دا دا کوئی سڑے راغ حضرت عمر تھا او حضرت عمر دا واقعہ امن اللہ او حضرت عمر د دې واقعې رد اونکو نو واقعې صحیح شو او دا رجل خو چې په سند کې راشي نو هغه خرابه خبره ده. دا خو لکه په بخاری کې راشي یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او هغه ورته دا ووی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا جواب ورکړو نو دا رجل چې په حدیث کې راغلی دی دا خو په دې باندې حدیث نه ضعیف کی په سند کې خو نه دی په متن کې دی په متن کې چې رجل ضعیف راشی یا مجھول نہ پاگے اس اثر نہیں بیا بدو بخاری بلا روایات ضعیف کی زک پتی کے ہو ڈیر ذل رضی یا سڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترا و اللہ علم سوکو زک پہ حدیث کی رضی یا سڑے راغ یا رسول اللہ باران اغواڑا زک چ باران نکی گی آگا سڑے سوک وئی دے وہ سوک وئی دے وہ سوک وئی فلان کے پدی باندھے اثر نہ پری ہوئی بدا روایت تمشتے عہدے دے صنعت بالکل صحیح ہے آگا او خیر نور خبر پری دے وہ دے سنت صحیح دے و نور پہ دے بانے بحث شوے دے پشارا کی نو فرمائی حاشاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بلا واقعہ خلق بیانے سعید بن مسیب دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر تراغے پا واقعہ حرکے حرکے اگا واقعہ دا چہ دا مدینہ منورہ باندې حملہ کړی و حملہ شوی و د یزید ابن معاویہ په زمانہ کې نوای سعید ابن مسیب چې و نو هغه قبر ته راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر ته او دا به وی چې څه وخت دی وخت څه دی نو د قبر نه به د اذان آواز راغی د بانګ آواز نو هغه ته پته به ولګېده چې د ماسپخین وخت دی یا د مازیګر وخت دی خو دا روایت صحیح نه دی د دې په سند کې انقطاع ده منقطع سند دی نور ډیر واقعات دي چې دلته نقل شوي دي نوای حاشاه پاک دی حاشا یحاشی پاک کېدلو ته وایي او لرې کېدلو ته وایي او مجرد راځي حاشا یحشو حاشا یحشو ڈکول تو وہی لکہ بالخ ڈک کی سو کو یا تلائی ڈک کی نو دے تو وہی حشا یحشو اچھے حشیا یحشا راشی داغی مانا دا چہ سا تنگ شی سا اغستر تنگ شی نو غی تو وہی اب میں بیمار ہے کہ چہ مبتلا شی تو دا حاشا دا استثناء دا پارا راضی لکہ ضربت القوم حاشا زیدن کدے دے نرست منصوب راشی نو دا حاشا فعل لے سیوا دا زیدنا او کدے دے درستو مجرور راشی حاشا زیدن نو بیا دا حرف دے بیا با حرف شی سیوا دا زیدنا او حاشا زیدن چی منصوب راشی نو دا حاشا با بیا فعل شی علاوہ دا زیدنا یعنی حاشا زیدن پاکو دی د زید نه زید پکنو چې زید پکنو نو دی د زید نه پاکو صفاو او ای یحرم حرم یحرم ضرب یضرب مجردی نو یحرم چې محروم شي او بعد وی دا باب افعال دی احرم یحرم ای یحرم چې محروم شي حرم یحرم منع کولو ته وی او راجی رجا یرجو امید قول توائی مکارمہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکارم و دا احساناتنا فیوزات برکات احسانات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احساناتنا چی امید کون کی محروم شی دا نشکے دے ہمیشہ با دالتنا وسر برکات و احسانات شامل وی او یرجع یا واپس شی دلتا دا رجع یرجعو
لازم هم راضي متعدي هم راضي لازم راضي واپس کېدل او متعدي هم راضي واپس کول رجع يرجع رجوعا واپس کېدل رجع يرجع رجعا واپس کول واپس کېدل لازم ده واپس کول متعدي ده جار گاونډي ته وای قریب ته وای نزدې ته وای لکه علماء کرام وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي چې د لری نه په سلام وای فرشته ورته رسي او چې نزدې نه په سلام وای نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اوري او د دې د اسانیدو د سندونو تحقیق کړی دی په کتاب کې نو چار گاونډي او چې څوک نزدې وي هغه ته وای تو جار منه دا غی معنی لری کېدل لری شي دا غنه جار علیه ظلم او کپه او جار جورت جار جورتن پناغستل مخک تیر دی منه من النبی صلی اللہ علیہ وسلم حال کونه غیر محترم په داسې حال کې چې احترام دی کې نه نیکړه شوی احترام به کیږي د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د طرف نه من زار قبری وجبت له شفاعتی چاچه در رسول الله صلی الله علیه و سلم قبر زیارت کو مداغه پر شفاعت ثابت شه د دې پسند کی موسی ابن هلال ده او چاہے تضعیف کړه ده چاہے توثیق کړه ده چا ورته الله بس به ویل دي من زارنی بعد وفاتی فکانما زارنی فی حیاتی چاچه د وفات رسته زما زیارت کو مدادا سدا لکه چې په جون کې زما زیارت کړی فی اسناده حفص بن سلیمان په سند کې حفص بن سلیمان چې دا قاری دی چې دا مونږ چا قرات وایو قاری حفص او هغه په قراءاتو کې امام دی او په حدیث کې متقن نه دی بعضو پہ کلام کړی دی چې ضعیف دی ورپسې وای ومنذ الزمت افکاری مدائحه او د کله نه چې ما لازم کړی دي خپل فکرونه مدائحه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثنا صفت ته الزمتو لازم کړی دي او د دې نه غوره معنی او ښه دا ده د کله نه چې ما خپل فکر وقف کړی دی وقف کړی مې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثنا صفت ته نو دا هغه وخت نه وجدته لخلاصي خير غير خير ملتزمي نو ما مونده ده هو دا تعریف کول چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعریف کړی ده نو دا تعریف وجدته اے وجدت المدح یا وجدته یعنی وجدت الالتزام دا وقف کول ما مونده دي د خپل خلاصي د پاره خیر ملتزمی بهترین د جختې دو ځای چې سینه ور سره جخته کې او فائدہ دی اوشي نو وجدته کې یو احتمال دا ده وجدت المدح بیا په کس اشکال نشته دویم دا چې وجدته وجدت الالزام او الزام سو دا چې الزمته وقف کول چې دا ما خپل ځان د تعریف لپاره وقف کړی دی نو د دې وقف کولو د وجه نه زه د مصیبتونو نه خلاص شوم نو دا دویمه معنی او درېمه ده چې وجدته ما مونده د رسول الله صلی الله علیه وسلم لره د خپل خلاصي لپاره خیر ملتزمی بیا به ملتزمی شي بهترین لازم کون کې بزان باندې لازم کړی چې زبر د خلاصوم دا معنا خنه ده بغیر د تعویل نه ها که تعویل وشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې په ما باندې لاس راخو او زه خوشم نو بیا صحیح ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې زه خلاص کړم ځکه چې لاس را باندې راخو خو بیا به خیر ملتزمی شي
بهترین هغه شخصیت چې په ځان لازم کړ چې زه به د خلاصوم، لیکن د ملتزمی لغت په دې کې نه ده راغلی. د دې قصیده بردی د ټولو نه قدیمه شرح چې د ټولو نه اوله شرح چا لیکلې ده مخطوطه، نو هغه ابن مقلاش دی. نو ابن مقلاش هغه ملتزمی لیکلی ده، ملتزمی په کې نشته. نو دا خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان لازمه کړه چې زه به اخلاص کوم، دا معنا صحیح نه ده، ځکه ملتزمی ده، ملتزمی نشته. نو دوه معنې تاسو په ذهن کې کیښودې، وجدته ما امند دا مدحه د خپل خلاصي دپاره، خیر ملتزمی بهترین هغه ځای چې ما ونیسم چې زه به سره جوغ شوم. یا وجدته ما امنت دا دا چې ده نو الزام وقف کول چې ما ځان وقف کړ، نو دا وقف کول ما د خپل خلاصي دپاره اومندل، خیر ملتزمی بهترین هغه ځای چې ما کلک ونیسم، چې ما دا ونیسم نو بس الله تعالی خلاص کړم. نو دغه دوه ډېر ښه دي، او په هغه دریم کې اشکال هم شته، او چې تعویل به کې چې په خوب کې، ځکه چې په ظاهره باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او زه اخلاص کوم، دا خو نشي کېدی. نو منذ الزمت، دا د الزمت، الزمت افکاری منذ، دا منذ د الزمت د پاره به مفعول فیه کوم وخت کې، او یاد هم ده چې منذ الزمت افکاری منذ مبتدا شي، الزمتو چې ما لازم کړی دی یعنی وقف کړی مې دی. افکار د فکر جمع ده، د فکر معنی سوچ کول دي، فکر کول دي، او معنا یې دا ده چې کله نه ما خپله شاعري، دا خپله شاعري چې ده، چې دا مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره وقف کړی ده، بس الله تعالی زما کارونه سم کړی دي. افکار د فکر جمع ده، افکار صد افکر صد استعمال القوت، استعمال القوت العاقله، د خپل عقل استعمال چې دنو دا فکر ده. لاستحضار ما لم يكن حاضرا، چې کوم شی حاضرني هغه حاضر کې، دا فکر ده. او مجرد فکر يفكر ضربه، فکر کول. او مدايح ده مديح جمع ده، او د مديح د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ناتونه. نو په اسانه پښتو کې به دا مطلب شي، کله نه چې ما خپله شاعري د رسول الله صلی الله علیه وسلم ناتونو ته وقف کړی ده، نو بس الله تعالی راباندې فضل کړی دی. او که بنده خپله شاعري غزلو ته وقف کی، نو غزل په همیشه به شکایت کوي، محبوب دا وکړه زه ترې ناامیده شوم، بس چې زه جاړم په سر باندې خاورې اچوم، او دا کوم او دا کوم، چې په هغې کې شکایتونه پیدا شي، الله تعالی وایي زه ته شکایتونو کې ما در باندې مصیبتونه درواچول. د دې وجه اکثر دا شاعران په مصیبتونو کې مبتلا وي، ځکه چې د هغې په غزلي شاعرۍ کې، د غزلو په شاعرۍ کې چرته، د غزلو په شاعرۍ کې چرته شکر نی، همیشه مصیبتونو او د مصیبتونو ذکرې. نو مصنف څومره خبره ښکلي خبره وکړه، وایي کله نه چې ما دا خپله شاعري د رسول الله صلی الله علیه وسلم ناتونو ته وقف کړی ده، بس الله تعالی راباندې فضل کړی دی. لئن شکرتم لأزیدنکم، شکر کوی الله تعالی به نور نعمتونه زیاتوي. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، که ناشکرې کوی نو د مصیبتونو څه کمی نشته. بیا د دې وجه اکثر شاعران چې دا شکایتونه به کول، نو قرضداري به و. نو به منذ الزمت افکاری، د کله نه چې ما خپله شاعري او فکرونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ناتونو ته وقف کړي دي. مدایح ته مدیح جمع ده، او د مدیح معنا صفتونه دي. مکارم حسنه خ مکارم، نو وجدته وجدت المدح، وجدته وجدت الالزام والوقف، دا وقف کول.
او چې کوم خلق وای وجدت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ابو پکې دا ولګوي فل منامه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم په خوب کې زده بیماران اخلاص کړم بیا به فل منام پکې لګوي چې دا اشکال واری نشي چې ما فوق الاسباب مدد خو الله تعالی کوي دا الله تعالی نه بغیر خو هیڅوک نه کوي نو خل خلاصي د خپل خلاصي د پاره خلاص یخلصو خلاصې دولت ویل شي کامیابی ته ویل شي نجات ته ویل شي لخلاصی من البلیات لخلاصی من الآلام والتکالیف والمشقت خیر ملتزمی بهترین ملتزم ملتزم هغه ته وایي چې بنده ورسره ځان جوخ کی سینه ورسره جوخته کی او دعا کوي لکه ملتزم کې دعا کیږي نو هغه قبلیږي نو ای زما دپاره ملتزم دا دی چې ما خپل شاعری وقف کړې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نو دا زما دپاره ملتزم دی نو د ملتزم مطلب څه دی چې کلک ونیسي بس ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعریف کلک نیسلی دی سینه مې ورسره جوخته کړې ده سینه مې جوخته کړې ده د دې دپاره چې دغه زما مقصد دی او دغه زما فکر دی ملتزم محل الالتزام جزان وسر جخ کے او لاسونا ورسر لاسونا ورسر جخت کے نو دیتا ملتزم ویلی اکا ملتزم نو بیا مانا پزان بارے لازم کڑی دا اغماتا ستوی غورن دا اور پسی وائی ولن یفوت الغنا من ہو یدن تربت ولن یفوت الغنا او نشی تختی دے الغنا مالداری او کامیابی د غنا نه مراد کامیابی ده لکه غنی الرجل چې بنده نکاح کی نو ای غنی الرجل د کامیاب شو غنیت المرأة چې کله زنا خیسته جنۍ وي نو ای خیسته خزی نو ای غنیت المرأة دا مستغنی ده میک اپ ته او پوډرو ته حاجت نشته دی نو کامیاب ده نو نتخ بالکل نتختی کامیابی من ہو د دې تعریف کوونکی نه من ہو اے من المادح هغه مادح مخکې ذکر دی مدح یدن طربت نو نتختی کامیابی یدن د هغه لاس نه طربت چې هغه لاس محتاج دی کم لاس چې محتاج دی لکه د مصنف لاس چې وو نو هغه خراب شوی و فالج وهلی و نو وایي کم لاس چې هغه محتاج دی او کم لاس چې هغه ناکامیابه شوی دی او کم لاس چې خراب شوی دی نو د هغه نه کامیابی او غنا نه تختی بلکې په خوب کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او لاس یې راخ کو نو هغه لاس سم شو زما لاسونه زما بدن سم شو هغه مفلوج بدن مې سم شو نو معنا به دا شي ولن یفوت الغنا فات یفوتو فوت کېدل تختېدل لرې کېدل ته وایي لرې کېدلو ته ویلی شي او الغنا مالدارۍ ته وایي او ما د تا تاسو ته وایي کامیابېدل مراد دي او منه هي من المادح المادح يدا مفلوجة كم لاس چه فالج وحل ده تربت چه غلاس فقير شوه ده تربا يتربو فقير كيدل و محتاج كيدل ندا يو مانا شور ده مصر او دوه مانا دادا چه دا مونگا ولگو اخيرت سرا شفاعت سرا نمانا دا ولن يفوت الغناء او فوت کی گنا یعنی تختی نا الغنا مالداری د شفاعت من هو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرفنا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم زما شفاعت کوي زه په شفاعت باندې غنی شم زه په شفاعت کې کامیاب شم او غنی شم نو دا نه فوت کیږي یدن تربت دا غلاس نه چې زه محتاج دی زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت ته محتاج ہے
نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت وکي نو زه به په شفاعت باندې غنی شم، زه به په شفاعت باندې کامیاب شم. نو دوه معنی شوې. یوه معنی دا چې کامیابی نه تختی د هغه لاس نه چې هغه محتاج دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس راخکو نو زه خوشم. او دویمه معنی دا چې په قیامت کې هغه غنا نه فوت کیږي او نه تختی د هغه چانه چې زه هغه محتاج وي، زه شفاعت ته محتاج یم، زه به غني شم. ځکه چې ان الحیا ينبت الازهار فی الاکم، ځکه چې باران ينبت الازهار راټوکوي الازهار ګلونه فی الاکم په غونډو او په ډیرو باندې باران چې وشي نو د باران د وجې نه چې کوم ځای بوټی نه کیږي نو هلته هم بوټی وشي، چې ډیر باران وشي نو په غرونو کې په غونډو باندې هم هغه بوټی وشي. اگر چې د غونډو نه اوبه تویږي او اوبه تر غوړي، لیکن بیا هم چې ډیرې اوبه وي او ډیر باران وي نو بوټی پکې وشي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شفاعت یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه لاس راخکل په خوب کې هغه داسې دي لکه ډیر باران، نو هغه ډیر باران هر ځای فایده کوي. نو مصنف وایي زما مثال خو د غونډای دی، زما مثال خو د ډیرای دی چې په هغې باندې بوټی نه ټوکیږي، لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت هغه باران چې وشي نو د هغې باران نه به زوم استفاده وکم، د هغې باران نه به زوم فایده واخلم. نو حیا چې کله راشي، حیا نو هغه شرمیدلو ته وایي حیا، الحیا من الایمان. او حیا چې په بغیر د همزه نه راشي نو د هغې حیا معنی ده باران. حیا ته هم ویلی شي خو کم، او باران ته زیات ویلی شي. نو ځکه وایي یو سړي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیده یو بزرګ، او ورته وایي یا رسول الله ان الحیا من الایمان، دا حدیث تاسو ویلی دی؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی ما خدا حدیث نه دی ویلی. نو د یو عالم نه پوښتنه وکړه، هغه ورته وی د خوب هیڅ اعتبار نشته، دا خو تا په خوب کې ولیدل. معلوم نه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې څه وی او تا څه واورېدل، او دا خو صحیح حدیث دی چې حیا د ایمان نه ده. بیا بله شپه بیا خوب ولیده، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی حیا من الایمان، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی نه. بیا د بل عالم نه تپوس وکړه، هغه ورته وی تا به دا ویلي ان الحیا من الایمان، په حدیث کې دی الحیا من الایمان. نو بیا چې ته پوښتنه وکړه نو واقعي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا زما حدیث دی، حیا چې همزه الف ممدوده پکې، نو ان الحیا په تحقیق سره ډیر باران. نو حیا یحیا ژوندی کېدلو ته وایي چې ډیر باران وي نو هر څه پې ژوندي شي، چې باران وي نو هر څه پکې سوکړه شي او ګرمي هم زیاته شي. باران خو ډیر لوی رحمت ته، د هغې رحمت سره بل رحمت نه برابرېږي. ایمبتو مجرد راځي نبته یمبتو، او ازهار د زهرون جمع ده، او غوټای ته هم وایي ګلونو ته هم وایي، او زهر یزهرو پړه کېدلو ته وایي، او زهره یزهر و سمعه خایسته کېدلو ته وایي، او زهره زهره د یو ستوري نوم هم دی زهره، او فاطمه الزهره یعنی هغه فاطمه چې خایسته وه رضی الله عنها. فی الاکم، اکم د اکمتون جمع ده، اکمتون د غر سر ته وایي، د غونډای او غونډای او د غونډای سر ته وایي. نو باران په هغې کې هم فایده ورکوي.